وجب شاعر محمود دلگیر ته بلنا د چې یو خسته غزل راته مینا درنخ سلام تاسو ټول ته خوشاله ما چې په دې مجلس کې ګډون کړی زه به اول یو څو بیت او بیا به یو غزل وایم جهان دور کی منزل نه دی د پیدا امکان دی جهان دور کی منزل نه دی د پیدا امکان دی خود چا سترګو کې به حد ورکه شي سره او ستا چې ساتو د خپل غرور احترام هم ساتي شو لکه نظر ستا له خایست اوریدای شي سره له تا نه شاته پاتې شوي ته پیغور مه کوه ته څه خبر یې له تا وړاندې وړاندې تلی شي سره او موږ کله کله په خبرو محفلونه ساتو موږ کله کله په خبرو محفلونه ساتو چې د جانان مخې ته ودرېږي ګونګی شي زړه موږ کله کله په خبرو محفلونه ساتو چې د جانان مخې ته ودرېږي ګونګی شي زړه دا یو غزل دی دوی صاحب مولانا صاحب بسمل ته ډالۍ خاص چې دوی خوا اړوي د سترګو ګیلاسونه مدام چې بل خوا اړوي د سترګو ګیلاسونه مدام زړه ته مې ودرېږي د عشق نزاکتونه مدام او که زده کوې نو یک رنګي له دې ګلونو زده کړه د ازغو چم کې هم په مخ وړي خپل رنګونه مدام او د خپل منصور زړه جدایي به په ما هم وویني خپل منصور زړه جدایي به په ما هم وویني داسې چې ته هم زنګوې د زلفو ولونه د کتابونو شوق ذوق مو ځان کې ونه ساتو بدګمانیو په موږ ولوستل مخونه مدام او یاران لمرونه دي لري ځان کې قاتل شغلې د زړه د ګل وژنې د هیلو شبنمونه مدام ناز هم هنر دی خو دلګیره د دې ښکلیو نز ده د نازنینو خو موږ هم وړي نازونه مدام زما د قتل به ضرور په تا الزام راځي ما ته افسوس د خپل مینې په انجام راځي زما د خټو ګټو کله دومره سپک مه ګڼه دلته چې ښکلی هم راځي په احترام راځي Best Pashto Poetry Channel Adabi Dira in YouTube.